تاريخي جلسة بوي إن شاء الله. څنګه چې تاسو ته معلومه ده د اسلام آباد یو لوی سترې جلسې په حواله چې کومې تیاریانې دي هغه انشاءالله ټولې مکملې سپې او قافلې هم را روانې دي له مختلفو ځایو څخه د پښتونخوا وطن له ګوټ ګوټ څخه قافلې را روانې دي او رکاوټونه خامخا ورته جوړ شوي دي خو بهرحال زموږ ملګري چمتو دي او کلک ولیار دي لکه غر ان شاء الله که هر څوري رکاوټونه جوړ سي دا جلسه به یو لوی ستر او تاریخي جلسه وي چې کوم تیاریان دي تیاریانو په حواله کزه درته وایم چې بالکل هر څه کمپلیټ دي او مطلب دلته موږ دلته اوس په حاله د ملګرو لپاره چې کومي قافلې راځي دا غو د پاره د ځای بندوبست کړی دی او ان شاء الله دا تام بندوبست بم کوو لګیاي غو کوشش کوو یو شی کمی به هم نه وي سهار به ان شاء الله د جبر پشار کې یو لوی ستر جلسه وي هر څه کمپلیټ دي ملګري ډیر را رسیدلی او ډیر پلیار را روان دي نو تاریخي جلسه به ان شاء الله.